نحمدو نصلي على رسول الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم نن راځي تاسو ته ما سره یو چتر ماډل گاڑی دی دیوانه ما یو نظم لیکل دی تاسو دا نظم ووره او خلکو سره شیر کې چې دا کم کې څنګه چې پخوا گاڑو سنو گاڑو کې مطلب دی سونه ډیفرنس اوس کم گاڑی دی هغه کم لیول کې یو چې دا کم پخوانی گاڑی دی چتر ماډل دی د د سه پوزیشنو او د او سفورې مطلب دا دی لا صحیح کار کوي صرف بریک نه لږ معمولی کمزورې دی راځي دا نظم وره گاڑے دے رسرا چنم دی چترے چکلنا سلورے سمکاری ازمرے لاہوری کا ملتان مزل کئی دتیز گام روانچی افلارا روانی پکلارا ہم بوجھ پا کے بے سیار دا برکنا دے بے کار ہم کلچے مزیدار دا اوڑی پکلار گاڑے دے رسرا چنم دے چترے چکلنا سلورے سمکاری ازمرے زامن رات ارخوائی زامن رات ارخوائی چې دا خرڅ کا ادا جی په لارا چې دی زی نخکاری قیمتي ڈیزل دی سوزوی پیزا گند کوي گاڑے دے را سرا چې نوم دے چیترے شکل نا سلورے سمکاری ازمرے زوائم ورته بچو غم کا وے دس باڈی ڈر سختا سیٹوے دی بمبار باڈی ڈر سختا سیٹونے دی بمبار مزلے مزیدار ورخی جی فکمار گاڑے دے را سرا چې نوم دے چیترے شکل نا ازمرے سمکاری ازمرے ہم لار باندھی چیزی ہر سوک ورت گوری سے فتح ڈیر کبھی سمکاری گلاپی گرون پنجری ہم اسادا قیمتی گاڑے دے را سرا چنم دے چترے شکل نا سلورے سمکاری ازمرے نوشادی کی صفت لائق دے دا خدمت انجن ڈیزلی ٹوسی دے زما جی انجن ڈیزلی ٹوسی دے زما جی گاڑے دے رسرا چنم دے چیترے شکل نا سلورے سمکاری ازمرے لاہوری کے منتال مزل کئی د تیز گام نو دا و نظم چې ما پا چتری ماڈل باندې ولیکه او تاسو واورید دا نظم تاسو خلکو سره شیر کې چې دا ماڈل جاپان والا جوړ کړی دی اوسه پورې دے مطلب دا دے خپل کار صحیح کئی وسلام.